د افغانستان د کرکټ مینوالو السلام علیکم. د افغانستان د کرکټ شپږیزه لیګ د افغانستان د کرکټ بنسټ او تهداب بلل کېدی شي. دغه لیګ د افغانستان کرکټ ته نوې ساه او نوی روح ورپوکه. په دغه لیګ کې ډېرو ځوانانو ته د پرمختګ چانس ورکول کېږي، بالخصوص هغه ځوانان چې فکر کوي یوازې په ملي لوبډلو کې دوی پرمختګ کولی شي او د شهرت لوړو پوړیو ته رسېدلی شي. دغه لیګ یې ښه ځای دی چې دوی خپل استعداد ثابت کړي، افغانستان کې دننه او د باندې خلکو ته وښيي چې دوی استعداد لري او له دې لارې دوی د شهرت پوړیو ته رسېدلی شي. د دې تر څنګ دا لیګ ډېرو ځوانانو ډېرو لوبغاړو ته د عاید یوه ښه سرچینه ده، بالخصوص هغه ځوانان چې د بورډ سره قرارداد نه لري او په کلبونو کې لوبیږي او د عاید کومه بله لاره هم نه لري. پر ځوانانو سربیره دا لیګ د افغانستان د کرکټ مینوالو ته د تفریح یوه ښه زمینه ده. زه مطمئن یم چې د افغانستان په بېلابېلو سیمو بېلابېلو برخو کې به خلک د دغه لیګ د لوبو نه او د خپلو لوبغاړو د لوبو نه خوند اخلي، چې د ورزش یو هدف هم دغه ده چې خلکو ته د تفریح یوه زمینه، د سالمې تفریح یوه زمینه برابره کړي. همدغه راز دا لیګ افغان پانګوالو افغان تجارانو او سوداګرو ته دا زمینه برابروي چې دوی په کور دننه سرمایه ګذاري وکړي، په ورزش باندې سرمایه ګذاري وکړي، په سالم مصروفیت باندې سرمایه ګذاري وکړي او د دغه لیګ د لارې نه د افغانستان ګوټ ګوټ ته د خپلو تولیداتو په اړه خلکو ته معلومات ورکړي او مارکیټ موندنه وکړي او بازار موندنه وکړي. په عمومي ډول د افغانستان کرکټ د کرکټ شپږیزه لیګ د افغانستان یو ښکلی تصویر دی نړۍ ته چې وړاندې شوی دی، او د دغه لیګ په لیدو او په دغه لیګ کې د نویو ځوانانو نویو استعدادونو په لیدو سړي ته دا تمه پیدا کېدی شي چې د افغانستان د کرکټ آینده لا ډېره روښانه ده. ډېره مننه.